السلام علیکم امینا والو څنګه استی ټیک ټاک امید لرم چې ټول با ټیک ټاک یې وي مینا والو دا ټایم زه موجودیم ایچ بی کے هایپر مارکیټ پېښور کې مینا والو موږ مننن تاسو سره دا ویډیو شیر کوو ایچ بی کے هایپر مارکیټ پېښور باره کې مینا والو موږ مننن تاسو ته ویزټ درکو دا ایچ بی کے هایپر مارکیټ به موږ تاسو ته ایکسپلور کوو موږ به تاسو ته خیو مینا والو دیو یو چینجز راوستي پازیټیو چینجز یې پکې راوستي کله چې تاسو ویزټ وکړي نو دیو دا ایچ بی کے هایپر مارکیټ ماشاءالله ډیر ښه ارګنایز کړي سیکشن ټو سیکشن یې ارګنایز کړي ماشاءالله مطلب هر یو سامان خپل سیکشن دی تاسو ته مطلب چې کلم ویزیټ وکړئ تاسو ته به آسانی راځي مطلب دیو چې څومره د فوډ سایډ دی ویجیټیبل او خپل سایډ دی ماشاءالله هلته بالکل فریش فروټ مطلب څومره چې فروټ دی څومره چې ویجیټیبل دی هغه خپل سیکشن دی مطلب ډیر په آسانۍ باندې تاسو هلته ورتلی شئ هلته تاسو شاپنګ کوی شئ او ډیر فریش او تازه ویجیټیبل څومره چې فروټس دي تاسو ته ملاویږي بل په ښه مارکیټ په ښه ریټ کې ملاویږي څومره چې مارکیټونه دي د هغو نه دلته ښه پرایسونه ملاویږي مینهوالو د یو بل سیکشن دی د فوډ فاسټ فوډ چې څومره دی مطلب دې کې برګرې راځي مطلب څومره چې فاسټ فوډ چې څومره آیټمز دي مین هغه دلته فریش ملاویږي د دې یو خپل سیکشن دی برګرې شوې مطلب سینډویچز چکن څومره چې مطلب فرای څومره چې مطلب خوراکي سامان دی دلته جوړیږي بالکل فریش جوړیږي تازه جوړیږي مینهوالو د دې خپل یو سیکشن دی مطلب دا د دې لپاره دا سیکشن دی جوړ کړی چې مطلب د خلک شاپنګ وکړي مطلب دلته وګرځي ستړي شي نو بیا راشي هلته سټې وکړي هلته فوډ انجوای کړي فوډ وخوري نو هغه خپل سیکشن دی ماشاءالله د دې مطلب دریم سیکشن مینهوالو د ګروسری دی څومره د ګروسری سامان دی مین لکه مطلب د کور څومره سامان دی د کچن څخه تعلق ساتي مطلب د کور د خوراکي سامان شو څومره چې دلته آیټمز دي هغه تاسو ته ان شاء الله په اسانۍ او ډیر په ښه طریقه سره ملاویږي خپل سیکشن یې دی مینهوالو هلته تاسو ویزټ کوی شئ مطلب دا نه دی چې ته یو ځای کې یو شي پسې وګرځه بل ځای کې بل شي پسې وګرځه نه لکه دا یو شي خپل سیکشن دی هر یو مطلب ارګنایز یو دلته یو ټیم دی مطلب پراپر کار ورکوي ډیر مطلب هیلپ کوي ډیر ښه ورکرانې دي ماشاءالله ما ویزټ وکړو مینهوالو بل د دې سیکشن دی د مطلب د څومره چې سامان دی د مطلب څومره اختر را روان دی اوس مطلب تاسو کتلی شئ دا مطلب دا ګولډ سامان دی مطلب دا ماشومانو لپاره بنګړي شو مطلب څومره چې د اختر سامان دی هغه دلته د لیډیز مطلب سیکشن دی دلته ملاویږي ماشاءالله ډیر ښایسته سیکشن دی دلته چې تاسو ویږي په ښه ریټونو کې ملاویږي او ډیر انټیک او ماشاءالله یونیک شیونه دلته ملاویږي مینهوالو د دې بل سیکشن دی مطلب هلته د دې څومره چې الکترونیک سامان دی الکترونیک سامان دلته ملاویږي مطلب ټي وی شو ایل سی ډي شو موبایل اکسسریز مطلب موبایل څومره چې موبایل دی آیفونز مطلب دلته ټول الکترونیک سامان ملاویږي مطلب ډیر په ښه ریټونو کې ملاویږي مینهوالو ډیر ارګنایز سیکشن دی ماشاءالله ډیره مزه کوي چې تاسو کلیج بی کې هایپر مارکیټ ته ورشئ مینهوالو د دې بل سیکشن دی مطلب هغه کې دا څومره چې د کراکری سامان دی مطلب د لوښو سامان دی هغه ملاویږي مطلب ډیر برینډډ کراکری سامان دلته ملاویږي څومره چې د مطلب د خوراکي سامان جوړیږي خوراک پکې جوړیږي هغه دلته ملاویږي څومره چې د کراکری سامان دی مطلب دلته ملاویږي هغه خپل سیکشن دی مینهوالو دا ډیر غټ هغه دی ډیر غټ شاپنګ هال دی مطلب دی وکې د پرفیومز چې څومره دي څومره د میک اپ سامان دی د لیډیز هغه دلته ملاویږي مطلب په خم پرایسونو کې ملاویږي تاسو کتلی هم شئ د میک اپ د دې یو خپل سیکشن دی کې دا لیډیز کار کوي ډیر ارګنایز او مطلب ډیر په ښه طریقه سره دی کار کوي زبردست گائیڈ کئی ماشاء اللہ مینا والو دیو بل سیکشن دے مطلب دا بیکری سائڈ دے تاسو کتے شئی دے کہ مطلب بیکری سائڈ دے کہ مطلب تاسو تا بریڈ ملاوی گی چمرم چی ڈونٹس دی چمرم چی مطلب دا بیکری سامان دے آغا تاسو تا مینا والو دلتا ملاوی گی دلتا مطلب تاسو تا ہر یو قسم شی ملاوی دے شی مطلب یو چد دلان دے تاسو تا ہر یو شی ملاوی دے شی بل دیو دا فرفیوم سائڈ دے ماشاء اللہ ڈیر خیستا فرفیوم دلتا ملاوی گی ڈیر پخ پرائسونو کی
ملاویږي مینوالو ویزیت وته وکي دا زما یو فیورټ مالم دی ایچ بی کی آی پر مارکیټ چې کلم د کور د پاره ګروسری سامان لم یا شاپینګ تزم نو زه ایچ بی کی ته خامخا ځم مینوالو دا ویډیو وګورئ مخې ته شیرم کړئ د ملګرو سره کوم ملګري پاکستان کې دي کوم ملګري افغانستان کې دي هغه ټولو ته فارورډ کړئ خاص کر هغه ملګري چې کوم د ملک له بهر دي مسافر دي هغو ته دا ویډیو ولېږئ مینوالو زه ستاسو ډیره مننه کوم زه ستاسو ډیره شکریا ادا کوم تاسو ډیر کم ټیم کې زما دا یوټیوب چینل مخې ته بوتلو دا یوټیوب چینل سبسکرایب هم کړئ دا د بیل نشان ښکاري دا د بیل نشان هم ورسره ووهئ مینوالو ټول ملګري د خپل ځان خیال ساتئ ګرمي ده د ګرمۍ موسم دی کوشش کوئ بار ته ډیر کم وځئ چې ضرورت مې وځئ چې ضرورت نه موسم ګرم دی د اوبو استعمال هم پکې ډیر کوئ مینوالو ټول ملګري د خپل ځان خیال هم ساتئ ډیره مننه جزاک الله خیر الله فامان.